السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم تاسو ورو تاسو ملګری عمر خان ملګرو څنګه امید لرم ټول به روغ جوړی ا بینک ته راغلیو او د التا یو چرو هغه ماتو او په بینک کې د زمیدارو سره کم زیاتی او کم ظلم کیږي نو هغه بیان اول خو ما لاغه الفاظ نه لري چې هغه ز بیان کمه ا خیبر کمنی کما چې تمکو نخلی یو غله کپنی ده دوه درې ورځونه خلک هغه په دغه کې ناسی و ده بینک ته راشي ولته ناسی دوه درې ورځې یو ورځ راشي دوی ورته وایي په قطار کې ولاړ یي دوی ورته وایي چې نن نشته سبا راشي چې سبا راشي بیا په قطار کې ولاړ یي د مازدیګره پورې قطار کې ولاړ یي بیا دوی ورته وایي چې پیسې نشته دی بینک والا ورته وایي چې هغه خیبر والا لانی دی ترانسفر کری نو زما ټولو ته دا درخواست دی ټولو زمیندارو ته دا درخواست دی چې خیبر ته نور تماکان هغه بیخي وینه کوي ځکه چې خیبر کمپنی چې ده هغه یوه غله کمپنی ده پر ټیم باندې پیسې هم نه ورکوي کله یوه بانه کوي کله بله بانه کوي په آخره کې به تاسو نه پیسې هم ونیسي هغه به دوه درې میاشتې یو څلور میاشتې پس هغه بیا ماتیږي به نو زما ټولو ته درخواست دی چې خیبر کمپنی ته نور تماکان هغه وینیسي ټول زمیندارو ته مې دا درخواست دی چې خیبر کمپنی ته هغه ته تاسو تماکان هغه بیخي وینسئ ډېر ډېره منم کوم د الله په امان.